د مخابراتو معلوماتي ټکنالوژي وزیر مولوي نجیب الله حیات حقانی او د افغان پوس اماراتي شرکت عمومي رئیس مولوي رحمت الله مکی لغمان ولایت کې د یو نوي روزنیز مرکز د افتتاح په مراسمو کې چې د لغمان والی سربیره د ملکیو نظامی ادارو مسولینو هم پکې ګډون کړی وو. د یاد روزنیز مرکز لپاره د 2,02,000 افغانیو په لګښت 40 پای کوریا 5 کمپیوټرونه ورکړل شو. د مخابراتي ستونزو اوریدل او دغه مشکلات حل کول، په عین حال کې د روزنیز مرکز چې نوی مجهز شوی دی د اسلامي امارت په اشافي بودیجه باندې مجهز شوی، د هغې د افتتاح دپاره راغلي و چې هغه افتتاح کړو څو خپلو هغو غریبو نوجوانانو ته چې شخصي کورسونو کې د زده کړې توان نه لري دلته هغه په نوي ابتدایي ټکنالوژۍ باندې سنبال شي و هغه زده کړي. د دې ترڅنګ لغمان والی شیخ شیر احمد حقانی یاد ولایت ته د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ د وزیر راتګ مهم یاد کړو. په راتلونکي کې دې ولایت ته د اسلامي امارت د مشرانو د لا پاملرنې غوښتنه وکړه. په دې کې د مرکز افتتاح او تعلیم مرکز نو ان شاء الله مخکې وزیر سیبان هم راغلی او دوی هم راغلل ته، نو د دې په راتګ باندې د لغمان ټول ولس خوشاله ده. دا غونډه چې په دې کې مجلس وسه ان شاء الله د خلکو هغه احساسات او خوشحالي هغه معلومه شوه. نو بیا هم پاینده کې وزیر صاحب او نور صاحب وزیر صاحبانو موږ توجه غواړو د لغمان ولایت ته د خپل هغه مربوطه مسؤلیت په ساحه کې چې نور هم توجه وکړي. ان شاء الله توجه سوی هم ده، نور هم دوی توجه غواړو. د یادونې وړ ده چې د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت لخوا د یاد روزنیز مرکز لپاره د 340,000 افغانیو په لګښت سولري شبکه هم جوړه شوه.